تګي وبواخله قصه ختمه زړه غواړي ها زړه واخله قصه ختمه نه کنه د یو لاس ټپ نه خيږي نه کنه د یو لاس ټپ نه خيږي سراکا او سواخله قصه ختمه یا چې شاعري دې دومره خوخه ده ای زما مازغه واخله قصه ختمه ای چې شاعري دې دومره خوخه ده ای زما مازغه واخله قصه ختمه خرس په کباړي کا د زما پایزار ځان له پیرانجه واخله قصه ختمه نه نه د جایداد په سر مې مه وجنه هر سستا شو تره واخله قصه ختمه نه نه د جایداد په سر مې مه وجنه هر سستا شو تره واخله قصه ختمه او سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو ها واپس یې مړه واخله قصه ختمه مننه سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو ها واپس یې مړه واخله قصه ختمه ویلې منیر جانه دا یو زړه مې دی زه پیره دا ته واخله قصه ختمه نا مال لا شپک کلمې ناراضي زیل پرون مسلمان شویم نا مال لا شپک کلمې ناراضي زیل پرون مسلمان شویم او شیخه کلمه به په پښتو کې ویم شیخ از پښتون مسلمان شویم بس